هر انسان باید په دې سره اعتراف وکړي، اقرار وکړي او خپل رب ته ووایي: الهي، ما ستا نافرمانی وکړه، تا مې هغه ګناه راپټ کړه. الهي، ما ته هیر کړې او زه ستا په یاد یم. الهي، ما د ګناهونو په کولو سره ته په قهر کړې، تا رحم را باندې وکړي.